بیا دا شرکت چې ده د دې بشمار فائدې دي، بشمار فائدې دي. ورته اکثر ملګری نه دي خبر په میده کې دنه پرسوب جراسیم در دې سره ختمیږي، او دغه شان زیړی کې ده ډېره فائده ورکوي د الله په توفیق سره، او دغه شان وینه ورسره صفا کیږي، او جگر او وینه د هغې د صفایي دپاره هم ډېر ښیي، او میده ورسره یو قسمه ټکور کیږي، او چې دا دې استعمالوله دا سرکه نو ډېر به تږی کیږي نه، او ډوډۍ ورسره ازمیږي، او که سخت څه دي خوړلي که نه نو هغه ورسره نرمیږي، او خېټه به دې ورسره بیا نرمی سخته به نه وي، او چې د چا په غاښونو باندې دړې او دا خوله به کنګال کیږي که نه نو د غاښونو ورسره صفا کیږي، او دغه شان د دې مخ د دانې او د سرمن د بعض عیبونه دا ورسره هم د الله په توفیق سره ښه کیږي. نو دا سرکه دا ډېر فایده مند شی دی چې کله استعمال شي په صحیح طریقې سره او په حدودو کې دننه، نو الله سبحانه وتعالی په کې د ډېرو بیماریانو دپاره شفا هم اچولې ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوراک کې کدوم ډېر خوښ و، الدبا دې ته په عربۍ کې الدبا هم وی، الیقطین ورته هم وی، القرع ورته هم وی. څو نومونه یې چاته الدبا، القرع، اليقطين. فانبتنا عليه شجرة من يقطين. شابا دي داون رزرقنا شيء ودكدو ده يونس عليه السلام، يونس عليه السلام ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم كدو خواهو وزا سيدة دي كده تفسير شتي چه ده كدو اقسام دي ده دبا زالة وقسم ويقطين زالة وقرع زالة، يو اغا شين کدو اوږد راځي، یو هغه ګول دایرې کې شکل کې شین راځي، یو پکې زیړ راځي، او داسې رنګونه پکې دي. خو عامه خبره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کدو هغه خوښ. یو حدیث کې راځي انس بن مالک رضی الله عنه وی یو کس پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا د روټۍ دعوت وکړو، نو یې زه ورسره لاړم، او دی ولي زی اکثر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خادم یې. فقدم إليه قصعة فيها ثريد. نو وي ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یو لوښی رامخې ته کړو، په هغې کې روټۍ ماته کړې شوې ده په شوروا کې ثريد، وعليه دبا، او په هغې له پاسه کدو پروت دی، څومره ښایسته خوراک دی. وأقبل على عمله، او دغه سړي څه کار و، یا رسول الله تاسو روټۍ خورئ زه دغه کار دا ختم می کوم. راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته صحیح وی ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډوډۍ ته کښېناست. فجعل النبی صلی الله علیه وسلم یتتبع الدباء من حوالی القصعه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې لوښي د غاړې نه د کدو دا ټنګړې دا راوچتولې، څومره ټنګړې چې د کدو داوي دی، یعنی دې طرف په دې طرف په داسې د غاړو نه دې پسې ګرځېدو راغستې وخوړې. نو وي چې کله ما ولیدو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار کوي نو ما هم شروع کړو، خو دغه شان خلک نه دي. نو ما شروع کړو نو ما به هم پکې دا کدو کتو په دې شوروا کې، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته هم یې کړو دګې دا خو وي. فلم أزل أحب الدباء من يومئذ، أو إذا غورزنا كدو زما دمرة وقت أنس بن مالك. بل كي روايت كرازي أنس بن مالك وي وإذا غورزنا بعد چې زما د پاره خوراک تیار شوی دی نو کدو پکې لازم وي، چې طاقت مې نو وي کدو پکې لازم وي. دا کدو دا خوراک برکتی خوراک دی، الله پکې برکت اچولی. او اوس
يعني ډاکټران علما چې کوم طب په دې باب کې علما دي هغوی هم دا خبره ذکر کوي او په دې باندې تاسو په نیټ کې سر چوکئ تر دې چې د غیر مسلمه ډاکټران هغوی هم د دې ډېرې فواید بیانوي. دا کدونه دی دې کې یو دا فایده ده او دا ما تجربه کړې ده، یو خبره د تجربې بیان کړه، دا د سړي دماغ تیزوي. یعنی دماغ ورسره د الله په توفیق سره تیزیږي، ذاکره نه ذاکره یو خبره به د نبی زر نه هیریږي. او دغه شان په دې کې بې شماره ویټامینات پکې دننه پراته دي، ځکه زه تاسو ته په انټرنیټ کې به سر چوکي د فائدې لپاره. اوس موږ دغه موضوع تفصیل نه ځو، سرچ پکې وکړئ چې دې کې څه څه دي تاسو پته ولګي. نو ډېر طاقتور شی دی، دې کې بروتینات او ویټامینات ډاکټران وایي دا پکې دننه شته. بل پکې اهمه فائده ده چې په هضمه کې ډېر اسان، یعنی بوچ کېږي نه په معده باندې. او دغه شان هغه غوړوالی چې کوم بدن غواړي او فایده من هغه پکې شتي دننه. او بله فایده دا ده چې ازمیږي زر او په جسم کې هلکیږي زر. نو ځکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوراک ډیر خوښ. خو دلته دا خبره یاد ساتل پکار دي چې لکه بعض مولیانو ما دا خبره اورېدلې ده، دی خبره په جهل بنا ده چې د دې لپاره اجر به نه چې څوک کدو خوري الله ورته اجر ورکوي او چې څوک دا وخوري ده نه. لکه سید د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو خو ته په دې کې تابعداري کې الله د اجر درکې، خو دې لپاره اجر محدودول دا زمونږ کار نه دی. او بل لازم نه دی چې سړی کدو وخوري، ما ته څه دا وایي چې انسانانو طبیعت ټول یو شان نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم امت ته دا نه دی ویلي چې تاسو کدو خورئ. که پیغمبر امر کړی او لازم کړی نو که بیا دې خوښ یو که نه خوښ بیا به خوري. خبره صرف دومره ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښ. نو چا د پیغمبر سره مینه محبت ویره وي زه بالکل د هغه په نقشه قدم ته غواړم او زیم خورم، نو انشاءالله په دینت بول الله اجر ورکوي. حدیث کې یو مسله پته نشته چې بوته ذهن تلی او که نه بی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې درځي چې خوراک به د کوم ځای نه کې پلی مخې، او په دې ځای کې خوراک د کوم ځای نه وکړو ګیر چاپېره د لوښي ګیر چاپېره دی غاړو نه خوراک وکړو. نو د دې به څه جواب ورکوئ؟ نو دا مختلفو جواب غوسته صحیح ده، خبره غوسته بالکل صحیح ده چې خوراک یو قسمی بیا خو به د خپل مخې نه خوري که قسمه قسم لکه فروټ دي مڼه پکې پرته ده، کیله ده او انار دي، یو شی بل شی رالې دي، یو ځینه بل ځینه، بس صحیح ده. بارک الله فیک، دی جواب دی. یو جواب یې دا دی چې کله دا مڼه په هغه وخت کې ده چې تا ته پته وي چې د خواوشا دا خلک په دې راضي کېږي نه او کرکه به کوي، خو چې کله تا ته یقیني پته وي چې د خواوشا دا کسان کرکه نه کوي د دې نه، نو بیا دا کار کولی شي. او د پیغمبر نه کرکه نه، په دې پسې خو صحابه کرام او امتیان د هغه په جوټه پسې به ګرځېدو، د هغه ویښته د هغه لاړې په دې خو به هغوی جګړه کول. الله اکبر.